مثل که استاد فریورد گفتن که شوراهای مختلف ایجاد شد، احزاب مختلف تقویت داده شد، با پول آمریکا اشخاصی نوی بروز کردن با نامهای مختلف. ایجا 20 سال کار شد. ملت مسئولیت داره، این نخبه های ما مسئولیت دارن، اساتید کرام مدارس و پانتون ها و مکاتب و مدارس مسئولیت دارن که پس به خاطر دوخت اجتماعی کار بکنن و ذهنیت که در 20 سال ایجاد شده بود که مردم افغانستان را خدای نخواسته با تفریقه با هم دیگر در دشمنی قرار میدادن، این ذهنیت را پس دور بسازیم. این کار میخواه، زحمت میخواه. در این راستا باید نظام هم کار بکنه، در اطراف هم افغان ها باید با هم دست یکی بکنه که ما با طرف وحدت ملی و وحدت واقعی اجتماعی سوق شویم، پس من حیث یک ملت واحد تبارز بکنیم. نجات ما در وحدت ماست. این پیروزی را که امروز ما حاصل کرده هم به اثر وحدت ما بوده. در 10 روز تمام ولایت افغانستان سقوط کرد و به دست امارت اسلامی افغانستان افتاد، از اثر وحدت بود. ما فتوحات را از شمال، جنوب، غرب و شرق آغاز کردیم، به هر جای ملت خیست و همه حالت را دیگرگون ساخت. این به این معنی است که ملت باید واحد باشه. اگر واحد شد، نیرویی است که هیچ کس در برابر استاد شده نمیتونه. به خاطر حفظ وحدت امارت اسلامی افغانستان وعده می‌سپاره که تلاش نهایی خود را خواهد کرد و ما در این راستا جستجو میکنیم، تلاش میکنیم و مشوره های لازم را هم میگیریم. ولی ملت هم باید وحدت ملت را نادیده نگیره، همه با هم یک جا باشن، تخم نفاق و بی اتفاقی ها را خنثی بسازن و ما من حیث یک ملت واحد هستیم و خواهم بود انشاءالله. داسې په دوم بود کې زموږ هیواد له اقتصادي پلوه ستونزې لري. اقتصادي هغه سیاسي استقلال خو موږ اخلو، اقتصادي استقلال هم ګټل غواړي. دا اقتصادي بود د ګټلو لپاره هم د ملت همکارۍ ته ضرورت است. ملت الحمدلله موږ ملي تجاران لرو، سرمایه گذاران لرو، پوهان لرو، اقتصاد پوهان لرو، ښه مشاورین لرو، ښه کدرونه لرو. دوی باید لاس سره ورکړي د هیواد د اقتصادي رغونې لپاره او د بیرته په پښو درېدو لپاره اخلاصمندانه کار وکړي. اسلامي امارت د دوی لپاره لازم ظرفیتونه مساعد کړي. موږ د اقتصاد د ودې لپاره ښه فرصتونه لرو. ګڼ هیوادونه مخکې له وخته له موږ سره په تماس کې دي چې موږ سرمایه ګذاري کوو په افغانستان کې. موږ پروژې په غاړه اخلو. موږ ستاسې پلانۍ برخه او پلانۍ برخه او پلانۍ برخه آبادوو. خو د دو ټولو ژمنو مدیریت او کنټرول دا یو جدي او اساسي کار دی. راتلونکی نظام به هم ظرفیت دې دپاره مساعد کړي. ولې پوهان، اقتصاد پوهان، مشاورین، استادان دوی باید هماهنګ او همکاره واوسي په دې برخه کې. خصوصا ملي تجاران، سرمایه اچونکي چې په افغانان دي، خپله سرمایه خپل هیواد کې په کار بوخته کړې ده. دوی ټول باید له موږ سره همکار او همرازه واوسېږي او همراه واوسېږي چې دغه بهرنۍ همکارۍ او کومکونه دا داسې نسي خدای نخواسته چې بیرته موږ په یو بل ناورین باندې واړي. خدای نخواسته زموږ استقلال ته بیا صدمه وارده کړي. له یو یرغلګر نه خلاص خدای نخواسته د مالي کومکونو یا د بېلابېلو همکاریو تر عنوان لاندې تر یو بل اشغال لاندې واقع نه سو. دا ډېر ځیرکتوب غواړي. باید استقلال د هیواد، اسلامیت د هیواد، وحدت د هیواد دا د یو اصل په شکل باندې موږ پېژندلی وي چې دا د هیڅ په مقابل کې هم چاته نه ورکوو او د هیڅ قیمت په وړاندې هم دې ته حاضر نه یو چې په دې باندې چا سره معامله وکړو. دغسې یو دریځ او موقف باید له رأس نه په نظام کې ولرو تر اخر افغانه پورې. کله چې داسې ذهنیت ودرلود، موږ کولی سو بهرنۍ پانګې جلب کړو په معقول چوکاټ کې، په منطقي شکل باندې او په ګټور شکل باندې هم افغانان استفاده ځینې وکړي، هم هغه هیوادونه چې غواړي په افغانستان کې پانګونه وکړي مناسبه ګټه له هیواده پورته. په دې برخه کې به موږ استقلال هلته رسېږو چې څو کاله تیر سي، نظام ثبات پیدا کړي، زموږ اقتصاد خودکفا سي، په پښو ودرېږو. دې ته ډېر نږدې امیدوار یو، ځکه علایم داسې دي چې هم د موږ جیوپولیټیکي موقعیت د افغانستان فعلا او هم د نږدې نړۍ او لرې نړۍ هغه امکانات، مالی امکانات او د هغو
تشویق د دې لپاره پانګونه په افغانستان کې وکړي، دا زیری موږ ته راکوي او دا ډاډ او اطمینان موږ ته راکوي چې انشاءالله افغانستان به په آینده کې د اقتصاد مرکز او محور وي. لکه جناب سمنګاني صاحب مخکې اشاره ورته وکړه، دلته به د هیوادونو د اقتصادي تقابل او سالم تقابل یو مارکیټ وي افغانستان. دغه دپاره ظرفیت سازي مهمه ده، هغه هم زموږ نه ملي وحدت غواړي، هم د سیمې د هیواد امنیت غواړي، ټینګ امنیت، او هم دغه ټولې پانګې دغه د بېلابېلو هیوادونو سره تعاملات دا یو ښه مدیریت غواړي. او په رأس کې دا غواړي چې دلته زموږ په رهبري کې امین خلک په واک باندې وي. که امانتدار خلک د ملت امانتونه په لاس کې وانخلي، که امانتدار خلک چې له خدای نه هم ډارېږي او له ملت هم احساس د مسؤلیت د ملت په وړاندې کوي، که هغوی د ملت بیت المال، د دې ملت تجارتي منابع، د دې ملت سرمایه ګزارۍ دا ټول کنټرول په لاس کې ونه لري، نو د دې خطر ستاسې دا 20 کاله هم د هیواد سره مرستې سوي وي، دا 20 کاله هم میلیونونه ډالر راته تریلیونونه ډالر دلته راغلي دي، مصرف سوي دي، موږ یې ولې باندې اثرات کم وینو؟ دا څه آبادۍ په کابل ښار کې سوي دي، دا ټول خصوصي سکتور کړي دي، دا په هغو پیسو باندې نه دي سوي، دلته باران غوندې را روان وي، هغه پیسو باندې بېرته په لندن او په نورو هیوادونو کې مارکیټونه جوړ سوي، ځان ته کورونه جوړ سوي دي. البته اسلامي امارت مخکې هغه شیخ صاحب محترم وویل چې موږ د تیر نظام سره یوه ښېګڼه لرو او یو احسان کوو، هغه داسې لا تسرب علیکم اليوم، نن په تاسې باندې ملامتي نشته، موږ ملامتي نه کوو، که د ملامتۍ دپاره دلته ډېر الفاظ ته، دلته ډېر دلایل څه بیان کړو، خو موږ نه غواړو چې هغوی نور وځورو یا هغوی ته داسې شی ووایو چې هغوی ځان سره احساس د کمترۍ وکړي، هغوی ماتې وخوړه، هغه بس ته کفایت کوي، نور هغوی ته هم د افغانانو په سترګه ګورو، د دې هېواد د وګړو په سترګه ګورو، پیغور نه ورکوو، ولې دلته سرمایې ضایع سوې، ډېرې زیاتې سرمایې ضایع سوې، ځکه چې په رأس کې امین خلک واقع نه وو. نو اوس اطمینان ورکوو، اسلامي امارت ډاډ ورکوي چې په راتلونکي نظام کې به د تاسې سرمایه، د تاسې بیت المال، د تاسې برخه د دې ملت د بیت المال هغه به د امینو خلکو په لاس کې وي، هغلته به څوک خیانت نه کوي. زه یوه کوچنی مثال تاسو ته وایم، زه په یو بندر کې څو ورځې مخکې داسې لاړم، یو بندر نه خبر سوم د پولې نه چې پیسې ټولېږي په کوم ګمرکاتو کې، څوک چې هلته ګمرک ته ناست هغه دا پیسې ټولې کړې وې، دا یې په څادر کې ځان سره جمع کړې وې، ځکه ادارې ټولې حاضرې نه وې، هغه سیستم نه و فعال سوی، پیسې په څادر کې ځان سره ټولې کړې وې. بیا دغه کس د غرمې ډوډۍ دپاره چې کله ضرورت پیدا سو، له خپل جب نه 10 روپۍ افغانۍ وښکي یو چا ته یې ورکړې، ما ته وچه ډوډۍ او لږ مستې راوړه چې ما ډوډۍ نه ده خوړلې. یو چا ورته وایي ته جب نه ولې خورې، خو دا د څادر دې له پیسو ډک کړی وایي، دا خو بیت المال، دا خو د ما نه ده زه ډوډۍ وخورم. نو که داسې احساس موجود وي چې د فنډ له پیسې سره هم دی له جبه مصرف کوي، ځان مکلفیت احساسوي، ځان مکلف بولي د بیت المال په وړاندې، نو موږ ډاډه واوسېږو باید چې راتلونکی افغانستان به ابادېږي، افغانستان ښې منابع لري، افغانستان خپل هم ښه عایدات لري، زموږ ملت ډېر ګڼ نفوس نه ده او امکانات هم زیات دي، بیا په معاصره نړۍ کې په ټکنالوژۍ کې په زراعتي برخه کې په نورو برخو کې موږ پانګونه وکړو، لږ کار وکړو، لږ زحمت وکړو، انشاءالله چې موږ خپل هیواد آبادولی سو، د خپل هیوادوال مړولی سو، له فقر نه ځان ښکلی سو په خپلو امکاناتو باندې، او دنیاوال توجه هم سته، یعنې د تجارتي رقابت لپاره، د سالم رقابت لپاره هم موږ احساس وینو په شاوخوا هیوادونو کې موجود ده، دې ته ظرفیت باید مساعد سي. نو دا شی مهم ده چې باید د ملت په رأس کې امین خلک موږ تاسې ولرو. او درېیمه خبره دا ده چې موږ باید د عفو او درګذر له لارې نه تعامل وکړو. زموږ خپل اسلامي امارت مسؤلین، زموږ ځواکونه، زموږ افراد دا د دې ملت جز ځان بولي، له دې ملت ته موږ ځان منفک او جلا نه بولو، د دې ملت بچیان یو، د دې ملت حمایت را سره و، د دې ملت برخې د هیواد نه راټول سوي په یو ځواک بدل سوي افغانان. موږ د دې ملت نه جلا نه یو، چې خدای نخواسته موږ څوک جلا متصور کړي. دغسې د دې ملت هر وګړی موږ ته محترم ده، هر افغان محترم ده، ځکه افغان ده، مسلمان ده، په مسلمانه کورنۍ کې زیږېدلی ده او د قدر وړ ده. داسې ځینې اشتباهات راغلي دي، سیاسي حالت کته پورته سوي دي، عفو راغله بس یو کلم مو تیر سو، باید تیر هیر، د هېچا سره هم نور موږ نه غواړو چې محاسبه ولرو، یا دښمني ولرو، یا جنګ ته بهانې جوړې کړو، یا بدبینۍ ولرو، ټول ته به په درناوي ګورو. د اسلامي امارت مشران هم دا کار کوي، کشرانو ته هم توصیه ټولو ته دا ده چې له فرد افغان سره نیک تعامل وکړي، له فرد افغان سره د احترام د لارې نه
په مخ لاړ سي، د درناوي له لارې نه په مخ لاړ سي، ځکه دا زموږ د بریا لار ده، دا د دې هېواد د بیرته آبادېدو لار ده. دا د افغانان ډېر دردېدلي دي، که په هر جهاد کې پاته سوي، که په هره خوا کې پاته سوي دي، جنګ وځپل، د اشغال وځپل، صدمې ورته ورسېدې، له روحي پلوه، له جسمي پلوه، له بېلابېلو اړخونو نه وځورېدل یا وځپل شول. نو دغه ملت بیرته نوازش ته ضرورت لري، بیرته راټولېدو ته ضرورت لري، احتیاط ته ضرورت لري. مخکې استاد فریور یو خبره وکړه چې دغه زموږ برخورد چې اوس روان ده دا یو تکتیک نه وي. موږ 100% کې تاسو ته اطمینان درکو استاد محترم او ټولو افغانانو چې دا تکتیک نه ده، دا ستراتیژي ده، دا زموږ موقف ده، دا زموږ باور ده. نور موږ نه غواړو چې هېڅ افغان وځورېږي، په هېڅ نامه او په هېڅ عنوان وځورېږي. نو دغه عنوان په دې عنوان چې موږ وړاندې راځو ملت ته، د ملت سره هم ښایي چې موږ سره ځان همنوا وبولي. زموږ دکتران، زموږ انجینران، زموږ کارپوهان، زموږ استادان، زموږ علما کرام، زموږ صوفیه کرام، زموږ د بېلابېلو اقشارو وګړي، هغه زموږ د تن برخه دي، هغه د دې هېواد وګړي دي، هغه د دې هېواد ضرورتونه دي، هغه د دې هېواد ښایست ده. دا هېواد جوړ شوی دی دغو وګړو نه ده. نشي کېدلی چې یو قشر نه موږ هېواد جوړ کړو. هر هېواد، هر ملت مختلف اقشار لري، مختلف وګړي پکې اوسېږي، مختلف افکار پکې اوسېږي. د دې ټولو سره دا باید وزغمل سي، برداشت سي او سالم چوکاټ او چارچوب اجتماعي ورته جوړ سي. انشاءالله اسلامي امارت په دې لار کې ډاډ ورکوي، اطمینان ورکوي چې د ملت سره به ښه برخورد لري او له ملت نه هم د ملت ټول اقشارو نه د ورته برخورد تقاضا کوو. موږ هیله لرو چې راتلونکی افغانستان یو آباد، آزاد، خپلواک افغانستان وي او دغه ازادي هم چې نن ګټلې ده دا ابدي وي او بیا د معاملو ښکار نه سو، بیا د بدخواهانو ښکار نه سو. مخکې شیخ صاحب دلاور الله تعالی د عمر کې برکت واچي، هغه تشریح وکړه چې موږ له نړۍ سره ښه تعامل غواړو. زه یو ځل بیا هم د اسلامي امارت د ویان په شکل دا خبره په تکرار سره کوم چې افغانستان له نړۍ سره ډېر ښه تعامل غواړي. نړۍ باید زموږ په نیت باندې پوه سي. موږ له نړۍ سره خدعه نه کوو، دروغ نه وایو، غلط خبر نه ورته کوو، صادقانه وړاندیز ورته کوو چې له افغانانو سره دوی باید نیک تعامل ولري. اول په سیاسي برخه کې دوی باید ډیپلوماټیک برخورد له موږ سره فوق العاده اصولي او نړیوال وي. یعنې موږ غواړو د نړۍ برخه واوسېږو او د زموږ نظام په رسمیت ومني، همداسې خپل اقتصادي کومکونه، تجارتي کومکونه او سیاسي کومکونه له موږ سره ولري. کله که دوی ستونزه حس کوله، کله که دوی یو شکایت حس کاوه، کله که دوی یوه برخه کې شکوه درلوده، هغه له موږ سره له ډیپلوماټیکو لارو نه مطرح کېدلی سي. ما مخکې ویلې که چیرې دغه تیر تنازعات او مشکلات دا جنګ یې اعلان سو، جنګ پیښ سو، که دا له موږ سره ډیپلوماټیک لارې نه حل شوی، دا جنګ نه پیښېده، دا 20 کال ناورین نه امریکې ته دومره زیان رسېده، نه هم افغانان تر پښو لاندې کېدل. نو له دې نه هېڅ تمام ټولو هېوادونو ته وړاندیز دا ده که څوک له موږ سره ستونزه حس کي یا ولري، هغه د ډیپلوماټیک لار نه ډېر اسانه او ښه حل کېږي. اسلامي امارت په ډیپلوماټیکه برخه کې ښه حوصله لري، ښه برداشت لري او تعهد لري، ژمنه لري. نو ټولو نړۍ سره موږ ښه تعاملات غواړو. د نړۍ نه هم غواړو چې زموږ په هېواد کې نور مداخلې ونه کړي، نور موږ ته شرارتونه ونه کړي، زموږ سره ښه تعامل وکړي. همسایه هېوادونه، د سیمې هېوادونه، اسلامي هېوادونه او د نړۍ ټول هېوادونه د امریکې د متحده ایالاتو په شمول چې تېره شپه د دې نه په ماتې باندې ووتل، له هغو سره هم بېرته ښه سیاسي تعامل غواړو. ځکه موږ د نړۍ برخه یو. موږ نور نه غواړو چې زموږ هېواد د جنګ ډګر سي، د مداخلو ډګر سي او د نورو ناورینونو ډګر سي. موږ د سولې او د امنیت په لور روان یو. هېواد مو د راټولېدو په حال کې ده، د رغېدو په حال کې ده، د آبادۍ په حال کې ده. پیغام مو نړۍ ته دا ده چې په دې برخه کې له موږ سره کومک وکړي، په دې برخه کې له موږ سره د سیاسي تعامل د لارې نه ښه معامله وکړي او نه موږ ځان ته خطر فرض کړي او نه دوی موږ ته خطر جوړ سي. موږ اطمینان ورکوو چې د افغانستان خاوره به د هېچا په ضد نه استعمالېږي او د هېچا په خلاف نه استعمالېږي. افغانان د خپل فطرت له لحاظه هم چاته یې ضرر نه ده رسولی. دا تېره 100 کلونو کې چې موږ د 3 یرغلونو مورد ګرځېدلي یو، په یو ځل هم موږ چاته ضرر نه و رسولی، نه د چا کور ته ورغلي وو. دوی دې سره راغله په موږ باندې حمله وکړه. بناً باید نړۍ زموږ په اړه باندې له سره فکر وکړي، له سره یو تعامل وکړي او بیا داسې ونه سي چې بل څوک د تجاوز نیت وکړي یا خدای نخواسته په موږ د فشارونو، تحریمونو او نورو مواردو ته لاره هواره کړي. دا د هېچا په ګټه نه ده. نړۍ ته پیغام سوله ییز ده. همداراز د افغانانو نم د وحدت
یووالي او یو پارچګي هیله کوو انشاءالله افغانستان به آبادیږي امنیت به دوامداره کیږي او موږ تاسې به د سوکاله ژوند په لور ګام اخلو یو ځل بیا تاسې ټول خپل ملت ته د دې اخیستل سوي او ګټل سوي ازادۍ مبارکي وایم او دا ازادۍ او دا استقلال د ټولو وګړو د ټول ملت له موږ سره شریکه ده د ټولو ملت په بازو باندې حاصله سوې ده دا د یو خاص قشر یو خاص جهت او یو خاص چا کار نه و د ټولو قربانۍ سره جمع سوې او موږ آزاد کړو واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين